उचर इमरान खान वहा कबानी भी नुयालती कामयाब की और कोना पहा कबानी ने भी नुयालती तबो बर्बाद की कुछ मौलाना से पहा कबानी भी नुयालती कामयाब की और को पहा कबानी ने भी कन यालती लगे फिर होन पारंगे हलाक की नंद उम्मत मुस्लिम लीडर इमरान खान से सालगिरह दा चिसोर हम इमरान खान से सपोर्टरान दी कना पर कमेंट के बा आमीन खान वखा लिखे जगह चीज बयो दवा कुम पति मन बख्ता सो खान वखा आमीन लिखे और दा वीडियो मख शेयर कवई और डेरे डेरे पे शेयर कवई चिठोली दुनिया तौर सीगी او کې د یوسف په امین وای کنه او عمران خان صاحب چې کوم د جیل نه آزاد شي یو دوه کې جی کوچرته عمران خان صاحب د پاکستان د پر سوچ کې یالتی کامیاب کی کوچرته عمران خان صاحب د پاکستان د عوامو فکر کوي یالتی کامیاب کی کوچرته عمران خان صاحب زمونږ د پاکستان د خکې دوه پر سوچ کوي یالتی کامیاب کی دا سوچ کوي چې زخپل ځان خکمه نو یالتی مکامیاب وا کوچرته دا سوچ کوي چې پاکستان لوټ کما او زره پاکستان نظم او پاکستان نه پیسې پټو یالتی ناکام کی او کوچر تر پاکستان د حق دو سوچ کوي نو یالتی د جیل نه را بهر کی کوچر تر مونږ نه سید با سوچ کوي چې زره پاکستان عوام د دین په نوم دوکا کبه نو یالتی تبو برباد کی یالتی ناکامه کی کوچر تر مونږ نه سید با سوچ کوي چې زره پاکستان عوام چې کم دے دوکا کو نو یالتی ناکامه کی کوچر تر مونږ نه سید زمونږه مسلمانان د دین په نوم باندې پخپل مس کی جنگوي نو یالا تی ناکامه کی کوچر تر مونږ نه سید پاکستان نه پر سوچ کوي نو یالتی کامیاب کی ته پاکستان د پاره کو هر څوک خو سوچ کوي نو یالتی کامیاب کی ته پاکستان د پاره کو هر څوک خو سوچ کوي نو یالتی کامیاب کی سو هم چې پاکستان د عوامو د پاره سوچ کوي سو هم چې پاکستان د خکې دور د پاره سوچ کوي نو یالتی کامیاب کی کتون کو دا ویډیو مکمل وګورئ کنه او دا خامخا مخ کې شیر کې پدی باندې خامخا امین وای کوچر عمران خان په حق باندې نو یالتی کامیاب کی او کونه په حق باندې نو یالتی تبو برباد کی کوچر ته مونږ سره په حق باندې نو یالتی کامیاب کی او کو په حق باندې نو کنه یالتی لکه په هون بارنګي هلاک کی کتون کو دا ویډیو خام خام خي شیر کی چې ټول دنیا ته ورسیږي او امین پی وای چې سو کوم د پاکستان د پرخه سوچ کی چې سو کوم د مسلمانانو د پرخه سوچ کی چې لته کامیاب کی ډیره مهرباني.